سختو جګړو او روسي سیاسي تحول زرګونه افغان ماشومان له زده کړو محروم کړي او زیاتې په درنو کارونو بوخت دي. دغه ماشومان خپل راتلونکي ته خوشبین نه دي او هر ورځ کار کوي چې خپل کورنۍ ته نفقه پیدا کړي. ستړي کېږو، سخت دي، روانو خپل در کې شپې خپل در کې ستړي کېږو. د نوي حکومت پر اتاک سره زرګونو کسانو دندې له لاسه ورکړي. خلک له بیروزګارۍ شکایت لري او اړشوي چې خپل ماشومان هم کار ته وباسي. کله دې سلیخ وکټم، کله دې په دیشو، کله دې په اندوس، کله بیا لیک پورته وړم، مورته وړم، بیا زه کته غلم. بنوم عبدالرحمنه اینجا متشریم کاروبان است و غربی آمده. دکانداران او د فابریکو مالکان وای د پخوانی حکومت زیاتره کارکونکو ورته خپل ماشومان راولي چې په کار کړی، خو دا کار د افغانستان پر راتلونکي بدی اغیز لري. آینده افغانستان تاثیرات خود خو زیاتر داره، چرا هر طفل که از یک مکتب که مبرایه دل زده میشه از مکتب. نړیوالې ټولنې هم د افغانستان په اقتصادي وضعیت اندېښنې شریک کړي، خو دا هغه څه نه دي چې د افغان ماشومانو په ژوند کې دي عملا کوم مثبت بدلون راولي. د کار په واټونو اړمن ماشومان د ډېرو کمو پیسو په بدل کې درندو او سختو کارونو ته اوږه ورکوي.